کوم یو شز دی په دنیا کې یاره چې لون ننوز یو چر ودی دنیا کې کوم یو شز دی چې سمره استعمال نه دوم روغ دیږي دا چې سمره استعمال نه دوم رغټیږي دا څه بلا شي دی خندا پروگرام دی کامن سنس قوالی سره تا نه خندا یو سنس والو کوم جو بیره کی درکولې درکو پورتو دا لکه پسړی بده لګي خو مطلب یې صحیح دی دا کوم یو شز دی په دنیا کې یاره چې لون ننوز یو چر ودی دا یو ملګری ولاړ دی دی مراغه زمون خواله موږ دا پروګرام کو دی وی جره څه چللی راځه دنه پوښتنه کو اسلام علیکم سلام ډیره مننه تاسو ډیره مهرباني مننه جی دا خندا پروګرام دی ډیره سم سوال باندې کوم جو بیرا کی بالکل بدل در کوم هغه په دنیا کې کوم یو چیز دی چې موږ اینو خو موږ نیول نه شو هوا نو هوا خو بیا هم خلک بندول شي خدای دا شي چې ته به اینی خو هغه نیول نه شي یا به سوچ یا به هوا یا به نظری نه زندگی سوچ او هوا او په خو نه اینی ته به اینی خو نیول نه شي یار ته به اینی نه نه پیر یار نه دا هوا دا او اسلام علیکم وعلیکم السلام زموږ پروگرام د خندا دی تا نه به د خندا یو سن سوال کوم جو بیا راکی او که راضی راله در په ان شاء الله او دا په دنیا کې کوم یو شیز دی چې سمره استعمال نه دوم روغ دیږي لکه غټیږي دا خراب دی نو هر بار په ترکم دی پورې تراخ کې دا ژوند دی ژوند کوم اخر کې اوسل یو سړی مرشي خدا دې سمره استعمال نه دوم غټیږي دا څه بلا شي دی سمره استعمال نه دوم غټیږي سوري آی یو او دسر د خپل ملګری مولاړ دی نو راځي د نه پوښتنه کوو اسلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چل خیر دی خیر دی او تاسو خوګه نامه او د کم سر تعلق ساتي زمان هوجي اسماعیل له محمد اسماعیل او ډاګیت یا حسین سره تعلق ساتي ماشاءالله تا خو په کولم په سر کړی دی زموږ دا پروګرام د خندا دی تاسو سم سوال کوم جواب به راکی زبا سو کینو هغه کوم یو شیز دی چې سمره وخین دغه پیسم نو طالب خوند درکې څنګه ته بیا وکا هغه کوم یو شیز دی چې سمره وخی نو دغه پیسم نو طالب مزه درکې دایو سې جواب کوم خاطر او جی اسلام علیکم وعلیکم السلام دایو مشر ولار دی د دو مطابق به دنه سوال کوتان نه خندا یو سن سوال کوم جواب به راکې په ګلونو کې هغه کم یو ګول دی چې هغه خلک نه بوئی باقي ټول ګلونه بوئی نو زم زم باندې غنی کاریزا کاریزا غنی چې ادري بګي کاریزا تیور ګول یا دی نه تیور نه دی یو ځخان مننه او جی سلام علیکم دا مرګر دا غزه نه راغی دین ګول ټوپم په سر کړی دا موږ پروگرام کوو دې راغی چې څه چل دی دا نن تاسو کوو زمدا پروگرام د خندا د خاصو مزاک دی تنه د خندا یو ستان په لوګه ما جو بیره کی د پښتو د خبرې لګي د غون بي خنور هغه الفاظ او مطلب صحیح کنا هر دا کوم یو شیز دی چې لول نه نوی وښ راوځي دا څه پلا شي دی یار دا ملګری وی جره استا دا کوم سوال جواب دی دا خو ډیر سبه پیدا غون دی ما زنه کوي خو زبر ته شر ډاله کما نو زمون جسونه مسافرونه دی شر ډاله کا وی د زړه پریاد کو پال پازو کې دیش وی وی د زړه پریاد کو پال پازو کې دیش وی زما غزل په کاغذ باندې لمبي کولې ما خرابې یار مکمل دی پاسه ولا